ما چاته بیان کړی و فریاد د خپل زړګي، له ما سره څوک نه و د اسمان نه علاوه. تو ولې د دې خلکو په خبرو پسې درومې، دې خلکو سره څه دي د ګمان نه علاوه. مونږ هسې خپل سرونه په پردو جنګونو مات کړل، مونږ څه کړي دي وایه د تاوان نه علاوه. د داویداران خدای دا ستا د محبت هم یو، داویداران خدای دا ستا د محبت هم یو، خو عجیبه ده لا په زړونو سلامت هم یو. شعر ده چې تا سره خوا کې چې یو رنگ دې په تهمت هم یو، تا سره خوا کې چې یو رنگ دې په تهمت هم یو، تا نه چې لرې یو اخته په اذیت هم یو. هر څوک بد یې خو په بدو مو پیرزو چرته یې، هر څوک بد یې خو په بدو مو پیرزو چرته یې، یاره د خلکو تر مخ مړه ستا صفت هم یو. او انور شاه صاحب شعر دی چې بیا که راتلې بیا به مو دغه توجه نه غواړې، بیا که راتلې بیا به مو دغه توجه نه غواړې، بیا به رنګ شوي مونږ په دور د جدت هم یو. بیا که راتلې بیا به مو دغه توجه نه غواړې، بیا به رنګ شوي مونږ په دور د جدت هم یو. او دا په یار بیا بیا چې ادبار که اوس نوې نه ده همراز صاحب، دا په یار بیا بیا چې ادبار که اوس نوې نه ده، مونږ تل همدرده مجبور شوي له فطرت هم یو. صغیر صاحب بل اجازت سته؟ غزل د همراز صاحب چې څه داسې نه ده چې زړه نه لرم اظهار نه لرم، څه داسې نه ده چې زړه نه لرم اظهار نه لرم، زه داسې یم چې په پردی کیسې چې کار نه لرم. څه داسې نه ده چې زړه نه لرم اظهار نه لرم، زه داسې یم چې په پردی کیسې چې کار نه لرم. صغیر صاحب ستا د وصال په تمه پروت یم که تلوار دې وکړو، ستا د وصال په تمه پروت یم که تلوار دې وکړو، په ژوندانه مې د یو څو لمحو اختیار نه لرم. د کلي خانه د زرې زرې حساب به کېږي، د کلي خانه د زرې زرې حساب به کېږي، ولې ته څه وایې چې زه پروردګار نه لرم. مننه. د کلي خانه د زرې زرې حساب به کېږي، ولې ته څه وایې چې زه پروردګار نه لرم. دا چې خاموش یم دا فقط خیال د حیا ساتمه، دا چې خاموش یم دا فقط خیال د حیا ساتمه، مطلب یې دا نه شو چې زه په زړګي بار نه لرم. درځم د خلکو پیغورونه ټول په سر اخلمه، درځم د خلکو پیغورونه ټول په سر اخلمه، نور اشنا په ځان کې توان د انتظار نه لرم. راشه څلور واړه خانې له الفت ډکې دي، راشه څلور واړه خانې له الفت ډکې دي، ته ګوره یوه ذره په زړه کې انتشار نه لرم. داسې په فکر په الهام باندې د اور پورې شي، داسې په فکر په الهام باندې د اور پورې شي، چې په غزل کې د خوشحال غوندې معیار نه لرم. مقطع ده چې زه د لستوڼي خمارانو یارولی یمه، زه اوس همدرده په یارانو خاص ادبار نه لرم.